پاکستان د تباهۍ پر لور د بلوچستانو تازه خونړۍ حمله او ټي ټي پي سره د بلې جنګي ډلې یوځای کېدل. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ټي ټي پي وایي په کوټه کې یوه بله وسلواله ډله ورسره یوځای شوه او له دوی بیعت وکړ. د پاکستان د طالبانو تحریک وایي چې د بلوچستان له کوټې ورسره د ابو عمر په مشرۍ یوه بله وسلواله ډله یوځای شوې ده. افغانستان انټرنیشنل پښتو ته د ټي ټي پي له لوري په استول شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د بلوچستان له کوټې څخه د ابو عمر په مشرۍ یوه وسلواله ډله ورسره یوځای شوې او د دغې ډلې مشر ابو عمر د تحریک طالبان پاکستان له مشر نورولي محسود سره بیعت کړی. تر دې وړاندې هم ټي ټي پي په بلوچستان او وزیرستان کې له دوی سره د ځینو وسلوالو ډلو د یوځای کېدو خبره کړې وه. تحریک طالبان پاکستان تر دې مخکې هم په پاکستان کې له ټولو مخالفو ډلو غوښتي چې له دوی سره یوځای شي چې په دې توګه په ټول پاکستان کې اسلامي او شرعي نظام ټینګ شي. بلخوا بلوچستان کې پر پاکستاني ځواکونو حمله شوې. د خراسان دایرې پرون پاکستاني رسنۍ د امنیتي سرچینو په حواله راپور ورکړی چې نن سهار د بلوچستان د زیارت په منګي سیمه کې د یو میجر په ګډون 2 پوځیان وژل شوي. د پاکستان امنیتي ادارو لا په دې اړه معلومات نه دي ورکړي. د خراسان دایرې پرون پاکستاني رسنۍ نن پنجشنبه په خپله ایکس پاڼه د خپلو سرچینو په حواله لیکلي چې نن سهار د بلوچستان زیارت ولسوالۍ په منګي سیمه کې د یو میجر په ګډون لږ تر لږه 2 پوځیان وژل شوي. ویل کېږي دغو پوځیانو په یاده سیمه کې ګزمه کوله چې پوځي موټر یې د سړک غاړې په یو ماین ور برابر شو او چاودنه وشوه. د دغې پیښې مسؤلیت بلوچ بیتونپالو په غاړه اخیستی او زیاته کړې ده چې د برید هدف د پاکستاني پوځ هغه موټر و چې له دغې سیمې تېرېده او د منګي ډیم ته پر لاره و چې له امله 10 پوځیانو ته مرګ ژوبله واوښته. د بلوچستان وزیر اعلی تازه بیان کې ویلي چې یاد ایالت کې حالت تر دې خراب دی چې نه معلومیږي دا د حکومت مخالف دی او که عام وګړي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.